جینۍ ودرېږه. هلکه ساده ګله جلۍ خو ډېره ښایسته ښکاري. ورمنډه که پې ځان ته انډیواله که قدم را واخله. وی ته ځوانې مرګ شي پردو ښځو پسې شپېلې وهې شرمېدلې. جلۍ ودرېږه که نه ستړی شوم درپسې ته خو ډېرې تېزې منډې وهې. وی ګلمکۍ خپې وباسه دا خو ما پسې راغی یا الله ته مې ترېنه وساتې. ښایسته بلبلې دا راته ووایه نوم دې څه دی؟ ډېره ښایسته یې خوښه مې شوې او چېرته روانه یې قدم را واخله. ته ځوانې مرګ شي دا د کومې سوړې نه راوتې؟ ته خو بیخي شرمېږې نه. زه ولې تا له خپل نوم واخلمه؟ ته خو پردی سړی او موږ پردو خلکو ته خپل نومونه نه اخلو. ته ځوانې مرګ شي. نه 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 جلۍ چې ونه وېرېږي زه ډېر شریف هلک یم او زه غواړم تا سره واده وکړم نوم دې راته واخله. ښه او که نه زه لږ ووېرېدم بریتونه دې لږ خطرناک دي خو زه دا خبرې پرېږده یو ځل دې ته خپل نوم راته واخله بیا به د تا له نوم والمه. زما نوم ساده ګل دی قدم را واخله. ښه هلکه ستا نوم خو ډېر ښایسته دی ما دې نوم اورېدلی و واو په دې کلي کې خو ډېر زیات مشهور یې خو زه درته خپل نوم واخلم نو زما نوم دی ګلمکۍ. ښه دا خو ډېر ښایسته نوم دی مطلب ساده ګل والا دی ګلمکۍ نه رښتیا ساده ګل او ګلمکۍ ډېره ښایسته جوړه ده او که نه قدم را واخله. اوس چېرته روانې دا راته ووایه. ساده ګله زه مې د ترور کره ځمه زه به نه لاړه شم دا کور یې راورسېدو. ښه دا راته ووایه بیا به سره کله میلاویږو قدم را واخله. ساده ګله بیا به سره میلاو شوه د زرڅانګې ترور پټي نه دي هلته راشه په کم 10 بجې بیا به ګپ لګو. سمه ده ګلمکۍ زه ته ورځه زه مې کور ته ځمه چې موره مې خبر کړمه چې رشته در ولېږم. صحیح ده ساده ګله. Mahnılar sana göre yazılır nəğmələr Sana göre okunur ölürəm Məzarım qazılır yoruldum